وجل فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة ففي رواية بنى الله له مثله في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله جل جلاله وعم نواله دنیا کے منگتا ستا دا سے آسان آسان احکامات رکھ لی چھے کھولو کے آسان دی او پاخیرت کے پاغے بانے لوی اجر اللہ تعالیٰ ورکے پاغے کے منگتا سو چھے دنیا کے سونا مشقتون برداشت کھو نو دا دین پارا چه کم عمل ده پاگه که مشقت هم کم ده او مال لگه ده پا که هم پا نسبت دا دنیا کم ده. نو تاسو گورو کنه دا جماعتونو سر زمان یو رویه ده دیاتی کریمه که اللہ تعالی دا جماعت دا جوراولو فضیلت پا خپلا بین کلا ده انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر جمعتنا با ایمان والا خلق دوڑی او ایمان والا خلق با جمعتنا با دی دا چاچ پا اللہ تعالی بن ایمانی او پروز دا آخرت بن ایمانی دا وستا جلا پاتی اللہ چل اللہ تعالی بند ایمانی پروز دا آخرت یو دا جماعت ظاہری تعمیر دے آبادی یو دا غی باطنی تعمیر دے روحانی تعمیر اصل تعمیر دا جماعت دنن آباد ولی لیکن دا ظاہری آبادی دا غی ضرورت دے زکا پڑاگا میدان کی منز کول یخنے و باران کی گرانی نو ظاہری تعمیر والا ضرورت تے او اصل دا غی مقصد دا دا غی جماعت دن نا آباد ولی او یو حدیث شریف کے دا غی ترغیب دے چھ چا دا اللہ تعالی دا رضا دا پارا جماعت جوڑ کو اللہ پاک با دا غی دا پارا پا جنت کی کور جوڑ کی خود آغا جماعت جوڑا قول مقصد دا اللہ تعالی رضا حاصل اول یبتغی بهی وجه اللہ دا اللہ پاک رضا دا پارا دا غد پارا با اللہ تعالی پا جنت کی کور جور کی نو دا عام خلق از لکھ فریاد پیدا شو چی دا ہر چا خدا وست نکی گی چی ثابت جماعت جور کی گا نا نو دا چاچه دا ثابت جماعت جوڑولو وست نکی گی نو دا دی فضیلت نمحروم پاتی شو دی بسکی نو شریعت کی اللہ تعالی حیث سوک محروم نپاتی کئی نو مجتاز زمان دا جماعتونو سر رویت منگ چه دا لول کورونا تک کمری لس کمری دولس کمری ابل رز دیو کس متعلق خبر را پی زماز بی مالا دو کمری جوڑے کو مالا دویش کمری کور جوڑ کو یو کس یو علاقہ کی تاسو سے نخیمہ حاجی صاحب ہمو تاجود گزارمو دش پی تاجود پاسے دلو ابیا دی چیرلو والا کی بیڈیر کار ساتا مو دا چیرلی ودرو کنا پا دی کوٹو بانے چیرلی پی جانای دا قسم چیرلی
نو زمان دا خیال چی پدی چیرلو بانه با زمان مسئله حل شی نو سوک چی زیادی چیرلو ساتی اگو دا خلق چیرلو ماروی نو دا یو سو کال یو چیرلو پا کوتاز لنده یا آقا سیله باران سر ختم شی وی دین سوانوش وز بل چیرلو پا کوتاز لنده بیو سو کال دا غیر تماشا کهی دا دومره لوی لمبا چوله نظام چې کوم رب پیدا کړل دا غه طرف ته توجه مزي چې الله تعالی خالق دی الله تعالی مالک دی الله تعالی رازق دی او بیا صفا الفاظو کې فرمایلی دي الیس الله بکاف عبده زه خپل بنده د پاره پوره نه یم دا دومره لوی ځمکه را الله تعالی خوره کړې ده دا قسمه قسم باغات په کې هغه لګول دي دا قسمه قسم نهرونه او تنګي او خولونه سیندونه او چینې دا په کې هغه جاري کړې دي او دا ښایسته لمر په کې هغه راخېجول دی او دا ښکلې سپوږمۍ په کې هغه لګول ده دا ښایسته ستوري په کې هغه لګول دي او بیا اعلان کړل چې ګوره که یو نعمت مې درنه واغست د دنیا یو طاقت یې درله نه شي درکولی قل ارأیتم تاته دا خبر راکړئ ان اصبح ماؤکم غورا که زه ستاسو دا اوبه وچکم فمن یاتیکم بماء معین دا د چینو اوبه به درله بیا څوک راوباسي نو هر څه کې سر ویل دا په کارو لا اله الا الله ابا یو کس وی چې دا ټیوبیلې چې تاسو ویدا وچې شوې لیډرانو نه مسلې نه حل کېږي د خالق کائنات نه مسلې حل کېږي مسایل حل کول ول څوک دی یوازې الله تعالی چیرلو والا نه دا خو موږ په کندو ځان سر کړی دی د مکې د مشرکانو 360 بوتانو په ورځ کې به بوت بدلو 360 ورځې دي په کال کې د هرې ورځې ځان له بوتو ازم د هغې شمار معلوم نه دی نعوذ بالله ثم نعوذ بالله ما څو کاله دا چیرله ودرولې و هغه څه ونه شو اوس به دا چیرله ودروم په چیرلو چې دا مسلې حل کېده تا چې د کوم دوکان نه دا چیرله راولله هغه سره خو تانونه پراتی دغه تانونو مسله حل نه شو ستا په پاو په ګز چیرله باندې مسله حل شي مونږ چې دا سرونه ټکو که نه مونږ د مخلوق نه دخر یو سړي پسې دوه رکاته مونځ نه کېږي دوه رکاته مونځ پس نه کېږي او تو پسې اتلس کروړه عوام ودرای نو دا مونځ به وشي دا امام هغه دې ته امامت کبرا وایي چې دا ټول